د صدر صاحب او د ټولو مشرانو په اجازت سره غزل نه مخکې څو شعره وایم. نوي شعرونه دي چې مړې سترګې د ساقي مې د نظر د پاسه ګرځي، مړې سترګې د ساقي مې د نظر د پاسه ګرځي، دا ځکه خمار مې نن د سر د پاسه ګرځي. او باران زمونږ د سیمې عجیبه غوندې منظر وي، باران زمونږ د سیمې عجیبه غوندې منظر وي، په مونږه چې راځي اول د غر د پاسه ګرځي. او ښکارېږي په موده پس مسافر لالی را درومي، ښکارېږي په موده پس مسافر لالی را درومي، کارغې نارې وهي زمونږ د ور د پاسه ګرځي. او غزل څو شعره وایم چې خالونه دوه په اننګي د لیلا برغې مرغۍ، خالونه دوه په اننګي د لیلا برغې مرغۍ، څومره مزه کوي په مخ د رڼا برغې مرغۍ. او بچي جاله کې کړي شور لکه چې ډېر وږي، بچي جاله کې کړي شور لکه چې ډېر وږي، د ښکاري چې بیا چېرته وجلي دي چا برغې مرغۍ. خالونه دوه په اننګي د لیلا برغې مرغۍ، خالونه دوه په اننګي د لیلا برغې مرغۍ، څومره مزه کوي په مخ د رڼا برغې مرغۍ. او بچي جاله کې کړي شور لکه چې ډېر وږي دي، بچي جاله کې کړي شور لکه چې ډېر وږي دي، ښکاري چې بیا چېرته وجلي دي چا برغې مرغۍ. او د جنګ په اور کې چې دا واړه بوټي وسوځېږي، د جنګ په اور کې چې دا واړه بوټي وسوځېږي، نو بیا به چېرته کې کیني بابا دا برغې مرغۍ. د جنګ په اور کې چې دا واړه بوټي وسوځېږي، نو بیا به چېرته کې کیني بابا دا برغې مرغۍ. او زما د ژوند ښکلا ده هم زما د کور ښکلا ده، زما د ژوند ښکلا ده هم زما د کور ښکلا ده، زما واړه بچي شاهد او حمزه برغې مرغۍ. او مونږ خو پرېږده خو انسان بل انسان ولې وجني، مونږ خو پرېږده خو انسان بل انسان ولې وجني، دغسې یو بل ته ګویا وې بېګا برغې مرغۍ. مونږ خو پرېږده خو انسان بل انسان ولې وجني، دغسې یو بل ته ګویا وې بېګا برغې مرغۍ. او زو جانان منیره داسې یو مثال در کوم، زو جانان منیره داسې یو مثال در کوم، لکه په یو ګل وي ژوندی په یو سا برغې مرغۍ. شکر دی اوزګار شولو له جنګ وطن، شکر دی اوزګار شولو له جنګ وطن، بیا به شي خوشبو خوشبو لونګ وطن. او کلکې د اغیارو لارې ونیسئ، کلکې د اغیارو لارې ونیسئ، بیا درنه بچو نه کړي بدرنګ وطن. او ستړي د پښتون بچي په جنګ شولو، ستړي د پښتون بچي په جنګ شولو، بیا کړلو بیا کړو د خوشحال د تورې شړنګ وطن. ستړي د پښتون بچي په جنګ شولو، یاد کړو د خوشحال د تورې شړنګ وطن. او بیا درنه منیره قرباني غواړي، بیا درنه منیره قرباني غواړي، بیا درنه منیره غواړي نن وطن. ډېره مننه.